نړیوالو ته د افغانستان په اړه د ځینو سازمانونو نیمګړي راپورونه ورکول د دې هیواد ارزښت نشي کمولی. لا هم یو شمیر سازمانونه د خپلو سیاسي اهدافو ترلاسه کېدو لپاره د افغانستان انځور څخه په ګټې اخیستنې سره هڅه کوي چې د ځان په ګټه مثبت تبلیغات وکړي. کارپوهان وایي د یونما په ګډون ځینې بهرني سازمانونه هڅه کوي چې د خپلو سیاسي موخو ترلاسه کېدو لپاره د افغانستان په اړه نړیوالو ته نیمګړي معلومات وړاندې کړي. د دوی په ټکو دا ډول راپورونه د بهرنیو هیوادونو د استخباراتو له لورې یادو سازمانونو ته ورکول کېږي تر څو نړۍ په دا توګه مصروفه وساتي او خپلې ګټې ترلاسه کړي. در 3 سال گذشته تجربه ثابت ساخت که سازمان ملل و نهادهای که در چوکات سازمان ملل فعالیت دارند مصروف گزارش های روی کاغذ و از دفاترشان بوده که هیچ گونه واقعیت عینی جامعه افغانستان انعکاس ندادند. این گزارش ها بر بنیاد منافع قدرت های بزرگ و استخبارات ها به هدایت استخبارات ها نشر می شود تا مردم افغانستان و کشورهای دنیا را مصروف نگاه کنند. کارپوهان وی یونما لا هم د افغانستان واقعیتونه ندیدر کړي او نه هم د عینی واقعیتونو پر بنسټ راپور جوړ کړی چې پر وینا یې ځکه د اسلامي امارت پر اړه بیلابیل راپورونه ورکوي. دوی ټینګار کوي که یونما اسلامي او د افغانانو ملي ارزښتونه په پام کې نیولی وای په خبره یې اوس مهال به د افغانستان او نړۍ ترمنځ اړیکې خورا پراخې او په ښه اډانه کې به ولاړې وي. یونما چې کوم راپورونه خپروي یا د امارت اسلامي زه چې وایي دلته حقوق بشر نقض سوي دي، زما په نظر د دوی هدف هغه حقوق بشرونه ده چې د دوی د منشور یا د دوی د قوانین اصول مطابق وي چې کوم د ملګرو ملتونو د سازمان منشور ده. او بل مونږ چې کله خبره کوو یا امارت اسلامي چې کله وایي د حقوق بشر دا د اسلام د اصولو د اسلام د ارکانو مطابق ورکول کېږي، نو دلته د دوه فکرونو تضاد یا د دوه ارزښتونو اختلاف موجود ده. نو یونما هیڅکله د افغانستان واقعیتونه نه دي در کړي، د ټولنې واقعیتونو پر اساس دوی راپورونه نه دي جوړ کړي، نو ځکه امارت اسلامي په اړه منې داسې ضد و نقیص راپورونه ورکوي. دا په داسې حال کې ده چې وخت نا وخت یونما د افغانستان په اړه بیلابیلو برخو کې راپورونه خپروي چې تر ډیره پورې د اسلامي امارت له لوري رد کیږي. اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې سازمانونه دې د افغانستان عینی واقعیتونو ته په پام سره خپل راپورونه جوړ کړي.